په پره بوخړه چا په دوکو خړه چا په پره بوخړه چا په دوکو خړه چې حیا نه پیژني دنیا غو خړه د دې او د دې سره د غنو شیرونو خالق خاغله لایق زاده لایق سپ چې دی هغه د دنیا نستر کې پټ کړی دی زه دا خبره کوم چې زما د ولکوار نه دا ډیر زیات شوق چې ریډیو نو لایق زاده لایق سپ بما د ریډیو د لارې په تیر هره وازونو کې او بیا د په مختلفو ادبي پروګرامونو کې بداغه نامه ما اوریدا لایق زاده لایق سپ چې دی هغه پښتنو لا ډیر زیات پښتو ژبې لا ډیر لوی کار کړی دی هغه ډیر غنې افسانې لیکلي او ډیر ښه شاعري کړې ده او دا غو شعرونه چې دین هغه بده دا وې ملک ابل ما دا غو شعر کتو چې ډیر شپو ل راشه چې دیو بل خبر شو یار په شپه کې خود شپو خبرې نشي ډیر داس ډیر کلامونه دا غو چې هغه په ټولنی زرسنې او مختلف سندرغاړو ویلو د دین هټ کړل لایق زاده لایق سپ چې دی دا ما یو کتاب کتو ماتي اینه چې هغه د افسانو کتابو تقریبا وصل ویخ دی او یا شپک سل ویخ کتابونه چې دی هغه پښتو جبل لیکلي دي نو لایق زاده لایق سپ مختلف ریډیوګانو کې پاتې شوی دی سټیشن ډایرکټر پاتې شوی دی ریډیو پاکستان پېښور نو زما د خوښې شاعرو پښتو ژبې له ډېر لوی کار کړی دی ډېر لوی خدمت یې کړی دی ډېرې ښې افسانې لیکلي دي او هر یو کلام یې داسې و چې بنده به وي چې دا داسې په ویلو کې به سړي ته ډېر اسان لګېدو خو چې بیا به کله چا کمپوز کړو نو هغه به ډېر خوندور و نو زه دا خبره کوم چې لایق صاحب رضی خدای پاک جنتونه ورکړي زه په شاعر ادیب سړي باندې زه ډېر دردېږم ځکه چې زما سره احساس دی او څوک هم چې ریډیو واوري نو په کورونو کې مشران چې څومره هم خلک دي هغو به لایق زاده لایق صاحب پېژني ځکه چې ریډیو ډېر ښه دور تیر شوی دی اوس هم ایپ ایم راوتې دي مختلفو چینلو کې لایق صاحب کار کړی دی او پښتو ژبې له ډېر لوی خدمت کړی دی الله پاک دې لایق صاحب له جنتونه ورکړي ځکه چې مرګ چې دی نو دا خو حق دی او الله پاک دې د هغه ستړی چې دی په خپل درګاه کې قبول کړي الله پاک دې د هغه پسمندګانو له د زړه صبر ورکړي خو زما زړه کېده او زما زړه دردېده ما وایي چې زه د لایق صاحب په اړه باندې یو دوه خبرې وکړم زه دومره غټ سړی نه یم چې زه دې په دومره لوی سړي خبرې وکړم خو زما په زړه کې چې کومه مینه وه د هغه دپاره وکړمه دا نو دا به تر قیامته پورې وي.